بسم الله الرحمن الرحیم. په دې ویډیو کې به موږ ریموټ اډمنسټریشن کوو، خو لیر 2 سویچ ته به موږ څنګه ریموټلی د لرې نه څنګه ورننوځو کنه ټیلنټ یا اس اس ایچ په ترو باندې. نو موږ به یو سویچ راولو. موږ یو ویډیو بله کړې خو هغه راوټر ته ده. نو په راوټر او په سویچ کې لږ فرق دی، او هغه فرق پکې دا دی کنه چې راوټر باندې خپل آی پی اډرس په انټرفیس په ډیر په اسانه خلک ورننوځي، او په سویچ باندې چونکې لیر 2 سویچ دی د آی پی اډرس نه پیژني. ټیک شو، نو دې ته به څنګه ورننوځي. د دې لپاره به موږ یو اضافي کار بل دا کوو چې یو به ویلین جوړو منیجمنت لپاره، بیا هغه ویلین به زمونږ سویچ ورچوال انټرفیس په راجونو اس پی آی سویچ ورچوال انټرفیس په به آی پی ورکاو، او دې ویلین ته به یو منګه پورټ اساین کوو چې هغه منیجمنت چې کوم ستا سیستم ورته کنیکټ دي هغه به ورته کنیکټ کوو، او بس دا پکې اضافي نور کار به د ویلین زړه طریقه باندې کیږي. ټیک شو، اوس اول خو دا دی چې سویچ کله موږ نوی والو د هغې کنیکټ کېدو یو ننوتو طریقه دی چې موږ د کنسول پورټ، نو کنسول کیبل موږ ولګو خپل سیستم ته. دا سیستم چې دی هغه کې ډیسکټاپ ته ما تاسو ته پوټي یو سافټویر دی به انسټال کړئ. چې تاسو انسټال کړئ کنفیګریشن به دا ساتئ، چې اوپن کړئ تاسو به سویچ ته ورننوځئ. دا اوس موږ سویچ ته ورننوتو. اوس په سویچ کې انیبل کنفیګریشن ټرمینل. ټیک شو، په دې سویچ کې به اولنی کار موږ دا کوو چې دې هوسټ له به نوم ورکړو. دا زموږ سره څه شو؟ سویچ 1 شو. دا سویچ 1 شو. یو به پکې موږ ویلین جوړ کړو 99 ویلین زما د منیجمنت ویلین شو، نیم مول ورکو منیجمنت. ټیک شو، دا منیجمنت ویلین شو. اوس سویچ ولو شو انټرفیس طریقه دا ده چې انټرفیس ویلین 99 ته ورننوځم. دا سویچ ورچوال انټرفیس شو. دل به زه آی پی اډرس ورکم 192.168.99.100 255.255.255.0 او نو شټ ډاون. ټیک شو، او اوس آی پی ډیفالت ګیټ وی به زه ورکم 192.168.99.100 د ډیفالت مین راوټر آی پی اډرس شو. ټیک شو، بس دا کار ما وکړو. بل به موږ داسې چل وکړو چې دې 99 ویلین ته دلته کې اصل کې کو تاسو وګورئ کنه شو ویلین بریف کمانډ چې تاسو وګورئ بای ډیفالت ټول ویلین چې کنه بای ډیفالت یو ویلین 1 پکې او ټول انټرفیس د دغه ویلین 1 سره موږ پکې 99 ویلین جوړ کو خو د یو انټرفیس، او دله به هغه انټرفیس ورکوي کوم انټرفیس سره چې د اډمنسټریټر لکه ته ایز نتورک اډمنسټریټر ستا سیستم ورته کنیکټ دي. نو موږ به دله ورکو کنفیګریشن ټرمینل انټرفیس F024 پورټ سره سپوز زما سیستم به کنیکټ F024 پورټ کې به زه ورکم چې سویچ پورټ موډ ایکسس سویچ پورټ ایکسس ویلین 99. اصل کې د دې مطلب دا دی چې دا زموږ سره ایکسس پورټ شو اینډ سیستم سره لګېدلی دی، او دا 24 پورټ چې دی دا د 99 ویلین سره. اوس چې دا ایگزیټ موږ ورکو او سیم هغه کمانډ ورکو شو ویلین بریف کمانډ ورکو، نو دا 24 پورټ کو تاسو وګورئ دا د ویلین 99 سره اډ شوی دی. نو دا موږ اصل کې ویلین 99 جوړ کو، ورچوال انټرفیس یو جوړ کو، آی پی اډرس ورکو او دله یو پورټ ورکو. بس دغه کار چې تاسو وکړئ کنه نو تاسو سره د اضافي کار دی. نور طریقې زړه ده. نور طریقه څنګه زړه ده؟ کنفیګریشن ټرمینل ته لاړ شئ، د اس اس ایچ په موږ انیبل کو. اس اس ایچ انیبل کولو طریقه دا چې اول به پکې یو یوزر نیم جوړ کړئ. یوزر نیم ما خان جوړ کو، پاسورډ مو 123 ورکړ. ٹھیک شو، د دې نه انیبل یو پاسورډ ورکول غواړي. انیبل پاسورډ موږ د دې لپاره ورکو دا مې 123 ورکو چې کله د کنسول یا د ټیلنټ یا د اس اس ایچ په ترو باندې سړی لاګین شي او ته د یوزر موډ پریویلیج موډ تور اوړي نو پاسورډ به درنه غواړي، نو دا به هغه پاسورډ. ٹھیک شو، د دې نه وروسته به موږ ورکو آی پی ډومین نیم به موږ ورکو ccna.com د اس اس ایچ ته کنفیګر کول لپاره، او د کی د انکریپټ کول لپاره به کرپټو کی جنریټ آر اس ای ورکو، او دا وایي چې دا آر اس ای به ته څنګه ورکې دا د دې رینج په منځ کې ورکول غواړي 360
او د 4096 خو بل دا وایي چې مینیمم وایي په کار دا ده چې ته 512 وساتې نو موږ به 1024 ورکو بل به موږ دا ورکو چې لاین وی ډي وای 024 024 مطلب یې 15 کسه اټ ټایم کنیکټ کېدای شي ترانسپورت انپوټ کې موږ څه ورکولی شو اس اس ایچ ورکولی شو ټیلنټ ورکولی شو آل ورکولی شو نن مطلب دا دی چې یو پروتوکول به هم ریموټ په بیا ریموټ اډمنسټریشن په ترو باندې څوک نشي راتلی په اس اس ایچ صرف ورکو ټیلنټ به بند کړي چونکې ټیلنټ زموږ سره ویک دی په پلین ټیکس کې یوزر نیم پاسورډ لیږي نو موږ به اس اس ایچ انیبل کو او دله به پاسورډ ورکو 45 او 6 او لاګین دا زموږ سره اس اس ایچ چې دی هغه انیبل شو اوس د اس اس ایچ چې کله انیبل شو دې ته به کم سیسټم کنیکټ کېدای شي زه به یو دوه سیسټم یې راوالمه دا یو سیسټم چې دی دا زما سیسټم شو دا یو سیسټم چې دی که نه دا زما سیسټم شو زما سیسټم به د 24 پورټ سره لګېدلی او دا یو سیسټم چې دی که نه دا د عام یوزر سیسټم شو د پورټ 1 سره لګېدلی دی ټیک شو دله به آی پی اډرس موږ ورکو 192.168.99.5 موډ ورکو ځکه چې د اډمنسټریټر چې کوم نیټورک دی که نه VLAN 99 له موږ ورکړو 99.100 ټیک شو او ډیفالټ ګیټ وی ورکړو 99.1 نو د دې سویچ ته د ریموټلی دا سیسټم صرف ورننوتی شي دی به ورته نشي ورننوتی اوس ګورو چې دا څنګه نشي ورننوتی اول خو د سیسټم په ترو باندې موږ ورننوځو موږ به کمانډ پرمپټ ته سی ام ډي به تاسو کولاو کوئ اس اس ایچ ورکوئ انټر کوئ نو تاسو طریقه ښایي ګورئ اس اس ایچ ماینس ال یوزر نیم پکې موږ جوړ کړی دی خان او 192.168.99.100 موږ سویچ له آی پی ورکړي یما انټر کوئی پاسورډ ورکړو پاسورډ زموږ سره د خان 12456 ورکړي ځکه اس اس ایچ له ما پاسورډ ورکړو 456 انیبل چې ورکړي دا هغه پاسورډ دی ما تاسو ته ویلو چې کله انیبل کمانډ تاسو ورکوئ نو دی به په ترو باندې اس اس ایچ په ترو باندې موږ سویچ ته ورننوتو د خپل سیسټم نه اوس موږ خپل ریموټ اډمنسټریشن کولی شو لکه سویچ سرور روم ته راتلو ضرورت نشته آیا د دې سیسټم نه زه تلی شم او که نه شم دې سیسټم له به آی پي ورکو سپوز 192.168.99.6 مو ورکو ټیک شو او 99.1 چې دی هغه ډیفالټ ګیټ وی شو اوس ګورو چې دی تلی شي او که نه شي تلی ښه اوس ګورئ اس اس ایچ ټیک شو اس اس ایچ او اس اس ایچ ماینس ال یوزر نیم موږ خان جوړ کړو 192.168.99.100 انټر کوي دی په کار دا چې ورننوځي ځکه چې دی الاؤډ نه دی ټیک شو هر سیسټم ورته ځکه موږ نه الاؤډ کوو چې بیا خو به هر یوزر چې دی هغه سویچ ته ورننوتی شي او کار ورکولی شي صرف اډمنسټریټر الاؤډ دی دا سیسټم چې دی د F024 پورټ ته چې څوک کنیکټډ دي هغه الاؤډ دي او باقي نه دي الاؤډ د دې 24 پورټ نه تاسو وګورئ موږ ورننوتي یو دا کولی شو خو دا نور سیسټم یې نشي ورننوتی نو دې ته اټ از کالډ ریموټ اډمنسټریشن فار سویچ